درنو لیدونکو پښتو کمپیوټر زده کړو ته مو زه پټان افغان هرکلی کوم هیله لرم چې روغ جوړ او خوشحاله اوسئ نو دا خپرونه به له موږ سره تر پایه وګورئ درنو دوستانو نن به په دې باندې وغږیږو چې څنګه کولی شو چې فوټوشاپ کې موږ دغه کوم فایل چې سیف کوو هغه موږ ته د سکرین پر مخ باندې ښکاره شي د بېلګې په توګه که چېرته موږ سیف 7 فوټوشاپ انسټال کړی وي نو په هغه کې به موږ چې کله پی ایچ ډي فایل سیف کړه نو د هغه پکچر به موږ ته معلومېده خو چون چې نوي ورژنونه راغله او په دې نوي ورژن کې چې موږ کوم ډیزاین سیف کوو په پی ایچ ډي فایل سیف کوو نو په هغه کې موږ ته پته نه لګېږي چې موږ چې سیف کړی دی او دا کوم فایل دی هر یو کوم فایل دی موږ مجبور هر یو ته بیل بیل نوم ورکړو خو که چېرته موږ بېلابېل عکسونه سیف کړي وي پی ایچ ډي نو بیا موږ نشو کولی چې د هغې عکس وګورو ځکه یو عکس ته موږ څو نومونه نشو ورکولی او پېژندل یې ګران کار دی نو د دې د خاطره چې دغه عکسونه وښیي د دې په خاطر باندې باید څه شی وکړل شي د دې دپاره چې پی ایچ ډي فایل کې زموږ هغه ډیزاین موږ ته معلوم شي نو د دې دپاره یو سافټویر راوتی دی چې دغه سافټویر ما تیار ډاونلوډ کړی دی دغه سافټویر به تاسو واخلئ په خپل کمپیوټر کې به انسټال کړئ د هغې وروسته تاسې کولی شئ چې دغه پی ایچ ډي فایل خپل وګورئ پرته له دې نه چې هغه اوپن کړئ تاسې کولی شئ هغه وګورئ او تاسو ته ښکاره شي دغه سافټویر د پی ایچ ډي کوډک په نوم دی چې زه به یې په ډسکرپشن کې تاسو ته لینک درکړم تاسو کولی شئ له هغې ځایه ډاونلوډ کړئ او انسټال یې کړئ ښه په سافټویر باندې ډبل کلیک کوم د نیکسټ آپشن وهم د هغې نه وروسته ایکسپټ وهم او نیکسټ وهم سافټویر انسټالېدو ته پروسس کوي نیکسټ وهم او دلته اوس غواړي چې آیا تاسې غواړئ خپل کمپیوټر اوس ریسټارټ کړئ یا وروسته نو زه چون ویډیو مې په کمپیوټر باندې ریکارډ کوم نو وروسته یې ریسټارټ کوم او فینش آپشن وهم له دې وروسته راځم تاسې اوس ګورئ کوم فوټوشاپ فایلونه چې زما وو د هغې عکسونه ماته ښکاري تاسې ګورئ دا دی پی ایچ ډي فایل دی دا ډیزاین دی پکې په همدې شکل په دې نورو کې هم همداسې او هغه کوم یو چې د سکرین په سر پروت و تاسو کولی شئ چې هغه هم وګورئ دا دی همدا شکل نور پی ایچ ډي فایلونه دا ګورئ تاسې دا پی ایچ ډي فایلونه دي اوپن کېږي موږ ته ښیي قدرنو ملګرو دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه که چېرته غواړئ زموږ خپرونه تعقیب کړئ نو کولی شئ چې موږ له ځانه سره سبسکرایب کړئ او د زنګ اپشن باندې کلیک وکړئ تر څو زموږ نوې ویډیوګانې او خپرونې تر تاسې در ورسېږي تر هغې چې له یوې نوې خپرونې سره ستاسې په درانه حضور کې حاضرېږم په لوی الله تعالی مو سپارم د خدای په امان ښاد او آباد اوسئ